نو چې کله د محشر میدان شي او دا کم ساروی تا لال کړی دی نو دا بدل د محشر په میده پرواز باندې راولي او په دې ساروی باندې به سور شي د محشر میدان ته به ځې دا به ستا د قبر په خوا کې ولاړي نو الله ته به ته څه وې چې ما پروردګاره دا ساروی ستا په لار کې حلال کړی دی او ستا حکم مې منلی دی ډېرې به دې سترګې اوچتې او ډېر زیات به خوشحاله حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام چرش او اغا خپل بچی اسماعیل علیه الصلاة والسلام راولی اغا خشته بچی راولی چه پروردگار تارا تا حکمو که نو دا خپل بچی می پروردگار راو پرزو نو چه کلم دا خپل بچی راو پرزو او دیم علالو نو دیار لسکال و سر مور پا دشت و بیابان که دی بچی سر الوی تیر کلیو او دی بچی ته زما د خزې سترګې وې او دی په دشتو بیابان کې دا بچی زما خزې لوی کړی و او د دې بچی مور سره محبت و او د مور دی بچی ته سترګې وې چې خاوند خو رانه هغې ځای کې پلستین کې اوسیږي او زما خدمت به دا بچی کوي نو هغه بچی مې د مور نه راجدا کړ نو چې کله مې هغه بچی راو پرزو په بوډاوالي کې د راله نیازبین بچی پروردګار راکړی و او چې هغه مې لالو هغه بچی نو ما ته هغه بچی څه وایي ما ته وایي چې بابا مور را سره ډېرې خوارۍ په دې دشتو بیابان کې کړی دی او زیلوی کړی ما نه تمه وه زما امی او زما مور به ما پسې خپی نو زما دا کمیس ما نه وباسه او دا دا زما په دې وینو کې ووخه چې زما مور زما وینې بیی او زما په مور باندې به زما سلام ووي دغه وخت کې اسماعیل علیه الصلاة والسلام به څه وایي چې هغه خوږه مور رانه پاتې شوه نن به زما په مری باندې چاړه راښکلی کیږي او لکه د ګډ په شان بالالیږم ابراهیم علیه الصلاة والسلام به څه وایي چې نن به د نیازبین بچي چې ما له الله په بوډاوالي کې راکړی دی په خپل لاس د بچي په مری زه نن چاړه راکاږم څومره ګران کار دی چې بچی له ډب ورکې نو ماسوتن به دې ډوډۍ زړه ته نه کیږي او ابراهیم علیه الصلاة والسلام چې د الله دپاره خپل بچی راو پرزه وې تړه او د هغه د دې اوګو د پاسه ورسور شو لکه په ساروي چې سړی سورېږي نو د ابراهیم علیه الصلاة والسلام پړه باندې به څه تېرېدل نو ته خو نن په خپل قربانۍ غرور کې خو چې د محشر په میدان کې د اسماعیل علیه الصلاة والسلام بچی راشي چې الله ما خو دا قرباني کو الله ما خو د ده په مری باندې چاړه راښکلی وه پروردګاره ما خو ستا حکم منه او نیازبین بچی مې لالالو نو هغې ورځ کې چې دی خپل ګډ ته وګورې او دی خپل ساروي ته وګورې او د ریا نه دې ډکې قربانۍ ته وګورې نو سترګې به دې بیا ښکته وي لکه د هغې بانډې چې سترګې چې ښکته وي و الله ډیر لوی ذات ته الله وی خیر دی هغه باندې چې هغه بادشاه سوی کوبه دی راوړی او داس کا شیویم دی زدام در لقبلو ما او د اشرفو ډک منګی در کوم الله وی خیر دی در یاد ساروی د لقبلو ما او وینه به لا توی شوی نی چې ستا ګناونه رب العالمین وی دا به ما بخلی